د نیوز پرچینلیدونکو سلام ستړي مشه په مکړه تازه جیل خبر ته د کابل پر سردار محمد داود خان روختون برید شوای د کابل پر سردار محمد داود خان روختون باندې برید شوای د اسلامي مراد د ویاند مرستیال بلال کریمی ویلی چې د وزیر اکبر خان په سیمه کې تر 214 وروسته یو شمیر وسلوال د سردار محمد داود خان روختون ته ننوتل دي او له امنیتي ځواکونو سره یې نښته پیل کړې ده نوموړي بریدګر د داعش ډلې وسلوال بللې دي خو نور جزئیات یې نه دي ورکړي په همدې حال کې ځینې نه تایید شوي راپورونه وایي چې په یاده پیښه کې تر اوسه پورې 15 کسان وژل شوي او 34 نور ټپیان دي بلخوا د ایمرجنسي روغتون مسؤلینو ویلي چې له نننۍ پیښې څخه 9 ټپیان روغتون ته ور انتقال شوي دي تر اوسه پورې د وختې مرګ ژوبلې په اړه کره جزئیات نه دي ورکړل شوي لیدونکو له موږ سره پات شئ که په دې اړه نور جزئیات راغلل موږ به یې له تاسو سره شریک کړو تر بیا ښې چارې لوی علامه مالشه